تصویر د محرومۍ پکښې جوت و او که نه ولاړ خپلې سایې ته ملامت و او که نه ریباره دروغ مه وایه صفا خبره وکړه ریباره دروغ مه وایه صفا خبره وکړه قایل زما د عشق و محبت و او که نه دا څوک چې د ګل په مخې پښې له قبر چیښوې دا څوک چې د ګل په مخې پښې له قبر چیښوې خبر د دې ګلاب له نزاکت و او که نه مننه دا څوک چې د ګل په مخې پښې له قبر چیښوې خبر د دې ګلاب له نزاکت و او که نه زما قاتل لالي ته چې تپاک ته خلک راغله زما قاتل لالي ته چې تپاک ته خلک راغله پېشمان په هغه خپل کړي غیرت و او که نه دا څوک چې په نوي غږ یې نوی کول را چک که تراب صاحب دا څوک چې په نوي غږ یې نوی کول را چک که خبر مې کو کردار کښې جدت و او که نه یو بل غزل اجازت سته زوړ غزل ده اتل صاحب ملامت نه یم که د یار په ژبه نه پوهېدم ملامت نه یم که د یار په ژبه نه پوهېدم ساده سړی یم د بازار په ژبه نه پوهېدم ما ته یې ورور ویله ورور ته مې بم ښخاوه ما ته یې ورور ویله ورور ته مې بم ښخاوه څومره ساده وم د اغیار په ژبه نه پوهېدم او څه داسې نه و چې د ښار په ژبه نه پوهېدم خو په دې ښار کې د واکدار په ژبه نه پوهېدم بل شعر ده چې خلکو بمونه خرڅول په ما ګلونه تروړ سو ناصب خلکو بمونه خرڅول په ما ګلونه تروړ سو د ډندو ښار کې د روزګار په ژبه نه پوهېدم او نه یې ځواب راکړ او نه یې رانه مخ واړاو نه یې ځواب راکړ او نه یې رانه مخ واړاو شالنګ ولاړم د اقرار په ژبه نه پوهېدم او اوس یې امیره یو لفظ را یادېږي زاړم اول ساده وم د پلار په ژبه نه پوهېدم ډېره زیاته مننه توراب صاحب په هغه باندې یو غزل ده ماته ګټه چې په دا خفه نه یم چې تا کړې واده ماته کړه په دا خفه نه یم چې تا کړې واده ماته کړه خفه په دا یم چې زما د بروسه ماته کړه د کار سړی وم د بل ستونزه مې د ځان ګڼله خدا بې کچې غریبۍ مې حوصله ماته کړه او نه د اسلام نه د وطن نه د پښتو مجاهد نه د وطن نه د پښتو نه د اسلام مجاهد لالیه هسې د ټوپک پورې اوږه ماته کړه نه د وطن نه د پښتو نه د اسلام مجاهد لالیه هسې د ټوپک پورې اوږه ماته کړه زه دې له زوره او له زرو جالي ملنګ کړم خو ستا غرور او دبدبه مې ځان سره ماته کړه له دا به نور له یارانې منکرېدل څنګه وي چې زما د لاس توفه وړه وړه ماته کړه دلته راپاسي کله ما کله جومات شهید کړي دلته راپاسي کله ما کله جومات شهید کړي نه چا مندر مات کو نه چا میکده ماته کړه غم به دې دومره راکاو چې زایده مې زړه چې دا د زما د سپینو اوښکو یې پرده ماته کړه او امیره څنګه د پښتون جانان غندنه وکړم نه یې پښتو پرېښوه او نه یې یارانه ماته کړه ډېره زیاته مننه